نحمده ونصلي على رسول الكريم دبوري ولستا يوجعان مننا جدينون دخبل كام دخبل قبيل دخبل وطن دمسر عبد الكريم مندوخيل اتمانخيل پدير الويا انداز کی استقبال وکي او دته د خوجو ملهم عمدغه شی ولو چې کوم تین ورکي الله می آباد درا الله می خوشاله لرا وای کاش کی ځوان زوی د افغان په ننګ کې مړ وای کاش کی ځوان زوی د افغان په ننګ کې مړ وای نه چې ګور لر روان دی د تل تکا درنو عزیزانو پښتنو ځوانانو د کومو خپل ځوانان د دې ملیټشي ده د دې پورې دا ځوانان ملیټشي ده او دا ځوانان به د دې خپلې مور د دې پا دپاره د خپل سر قرباني خامخا کوي چې ارمان لونۍ دغه داس راځي په پورې کې د سر قرباني کوي نو دلته به بیا هر ځوان د سر د قرباني دپاره تیارېږي موږ به سر خلاصو دا پر پښتانه کام باندې د څلوېښت کال څخه غیر اعلانیا جنگ مسلط شوی دی غیر اعلانیا جنگ کنی پښتون وډیرو چاپیرانو کوته د شکست ورکړی دی د اسلام په نام باندې څلوېښت کال زموږ پر قوم زموږ پر قبیل باندې کم نکلی چلی جات شوی دی ګټالو د پارا دا دانون ټول دنیا ته دا هیڅ ښکارا او ښکارا شوی دی چې دا جات نولو دا فساد ولو مولانا محمد خان شرانی وزیر توروایی وزیر توروایی چې دا د ایسای او د سیایی جنگ دی په دې جنگ کې زموږ ټول کام سوځل شوی دی ټول وطن سوځل شوی دی تر افغانستان راولسه تر جنوبي وزیرستان راولسه تر چمن راولسه تر بوري راولسه تر ژوبه راولسه دلته نن د ټول قومو نمائندګي ناست ایت الله خان لورلای د پښتون تاپوز مومنت جلسه د په لورلای شهر کې ټول سیاسي پارټیانو نمائندګي ناست زه نن ډیر خوشاله کوم چې پر دې سټیج باندې پښتونخوا ملي عوامي پارټي ولاړه ده پر دې سټیج باندې عوامي نېشنل پارټي ولاړه ده دا ټول کام د دې پارټیانو جوړ دي منظور پښتون سره ودرېږي خاو د پاره موږ کورونه د خاو سره خاو
نشته نه ایسته هیڅ شی نشته ورور یو ډرامه زموږ سره روانه کړې ده دا وطن سوځي دا قام سوځي دا قام د ځوانانو ډېرې زمواري جوړېږي دا به شپه وي ورځ به وي زما د قسم په خدای چې پښتون تاپوس مومنټ شروع شوی دی که زه یا د شپې ورته کښېنستلم یا د ورځې ورته کښېنستلم هر حاصل ته وروانم هر قریب له وروانم چې ورور موږ موږ نه خلاصېږو شریف خلاص کی اللہ حکم بیان کی نبی طریقہ بیان کی ظلم مخنیوی کیجی دملا صاحب ہو جاتی تے چلوے اس کالے پر من نکلی جات کرے دی چلی جات کرے دی دملا صاحب ہو جائے کرے دی نن مجملا صاحب دا پتنو سے خلاص ہوئی سی دا پساتو سے خلاص ہوئی سی خاص تو کو زمرا چیز دی مش قریب دی زمرا کاز دی دی زمرا روڈ دی ملا صاحب تے بار ملک نہ دی راغلے خدای نن دا چې و مشت په به وسنه باندې خاموش ناز دی موږ ودا ته خاص کو چې اس تا جزان په ما به اس کو درېږه د قربان په ما به اس کو درېږه ډېر مهرباني خدای مو وساته الله دې رب العالمین کنا وړه تا کې خدای دې و دې ټول ته د مت ژوند دار کې وسلام یا پته یا افغان زموږ د ملګری قاسم میجر یوسو شیرونا افسوس خدا دی چې ظالم او مظلوم دواړه زیم افسوس خدا دی چې ظالم او مظلوم دواړه زیم په ما د ظلم پر سما کور دراغلی ولی ساکر نه ای وس ویل خپل او پر دې نه پیژنې ساکر نه ای وس ویل خپل او پر دې نه پیژنې خوار پښتون دومره غولولی ولی ما د اغیار د لورې هر دروازه تړلې ما د اغیار د لورې هر دروازه تړلې بیا مې هم هر ورځ په کور کې بم چاودنه ولې او زه د بلې وینا د پاره د پښین پښتون تاپوس مومنټ ملګری کاکا شفیع ترین ته بلنه ورکوم چې دای راشي د خپلو خیالاتو اظهار وکړي کاکا شفیع ترین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پدے احتجاجی جلسہ کے ناس دجے جلسے درون صدر محترم قیوم عثمان خیل صاحب اسٹیج ناس د جنوبی پشتونخوا د ٹول ضلعوں سراغلی د پشتون تحفظ مومنٹ مشرانو د وزیرستان او د لیر ځایو څخه راغلي میلمانه د پی ٹی ایم مخکښ ملګری محترم عبدالله ننګیال صاحب محترم انیب پښتین صاحب محترم ندیم اسکر صاحب محترم جمال مالیار صاحب او د تبدې جلسګا کې ناس د لورلای غیرتمن او باتور اولسا دیر دیر دویار خبر را دلتا مین خبر داوا چی قیوم عثمان خیل لوی بنا دا کرده وا چی دا کام شهید ارمان شهید مقدمه مدعی جور سوید و دا تدال تا اوی تو دی چی دا دیز ایسا یوری حال تی دا دسرا وده تیدا اوویل چه ولی ارمان لونی نور خاندان ندر لو دی ارمان لونی کوم ندر لو دی ترا والار چوی تا دا ارمان کیس که نونن دا اعلان ورتا کهو اوویلی چه ما سر پنجابیان شده دو خوب برندلی که سمسیده هم والاری ویس خوب برندلی ننا سمسیرو تا مزوایو ننا والاری دی دوی بولای نیم وخت په پټینه پرځای
سلام ولاړې دي خو په نیم مخ ولاړې دي په پوره مخ دوی نشي درېدلی ولې د دوی خو مشکوکه دي د دوی په افغانیت کې شک دی د دوی په پښتونوالي کې شک دی د دوی د دوی په پدري کې شک دی د دوی په هر څه کې شک دی سنسیرو ته وایم چې ورسه حال ورمه نن د ارمان لوڼې غیرتمنه خور هم راغلې ده ارمان د پښتونخوا پر خاوره شهید شوی دی ټول لر او بر افغانان د ارمان وروڼه دي ټول پښتانه د ارمان وروڼه دي دا سوچ به نه کوې یوه خبره هغه د پېښوریانو پر چمپ ګلاو غوږو واوره چې د ارمان پر مقدمه به یو قدم هم پر شا نه دی چې دا ارمان قاتل د لورلای پر پښتونستان چوک باندې را ونه زړی یوه لار نه درسره وړو اجدانو خبره ډېره سپینه ده خبره ډېره صفا ده و اتحاد و اتفاق تم نه پرېږدي په تېره جلسه کې ما یو خبره وکړه ما د شهرانیسه تر چمنه پورې ټول قومونه راغلي دي خو چې دا قیوم اتمانخیل وټکاوئ بیا موږ لره مسود هم راغلو بیا برټانیان هم راغلو بیا د وزیرستان سم خلک راغلو یوه خبره بله ورته کومه که د لور نور لا وټکول والله چې د پښتونستان پر چوک باندې د کابل خلک هم ووینئ چې نه سنایجاستم دمکی ورکی سنایجاست وای په پنځه برخه لو بیا ته ویره ور موږ دوه غاړه درکو
مردای دارا او د انډیس پی سی په نظر راځي چې دلی چې سیګنسان په وا وای فای سم سره یو برتون ور کړی دی دوی ور کړی دی چې ګل دی موږ پر شو سنای جان ور ځوې نه موږ پر شک سپری نو نو په زګان په شک شنو د بدر شی والا سره مخ ته چینم که بزاد مسخیر کار کوم ګاډ په پر شک سپروم د بدر شهر په دغه سودا راځي نو سره کې اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
لله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم وطلنا وال دي لورلاي دي بوري دي پشتون تاپوز مومن چي سمرا هم مشران زوانان دي او یادانور او پارٹی چي کوم ملگری را غلی دي آغای طولو ڈیرا مننا او ڈیرا شکریا چي دو پڑیر مختصر ٹیم کے سرارا جمع شول محنت و کوشش وکو او یوا دومرا عظیم شان جلسائی کشش والا ودا کی گڑون وکو او داد بلوچستان چی کی محکمت دی او دا ریاست پاکستان چی کی محکمرانان دی و ترمخی تایدا ورشکرا کرلا چمون پختانا او دا بورای او دا لرلائی زوانان او مشران پیواز پا باندیو پا محلونو که مو نپرک دی سوک پا محلونو که مو نپرک دی سوک زالا دا خطو یو مکان جوڑوام حل دا جنت کے آزادی کا نوا حل دا جنت کے آزادی کا نوا حل دا بہم پختونستان جوڑوام دانم چکوما جرسارا ہونا شویدہ دا دی مطلب دا دی چی سورز اول زمون دا پشتون تا پس مومنٹ مشر قیوم اتمانخیل دا دا غیر یاستی چی کوما ہونڈا گردی شدود وکو دایلا پتا کڑیو دادا دتا شدود لوجی دا سرنا او ترپشی پورا زخمیو دا سرنا ترپشی پورا وینی وینیو باغان او رست دایر اخلاص کرو او بیا پا پیٹ اسپتال کے داخلو او اوز دلتا لورلائی تارا ورس دارو مونگ دار یختی داری پوایو چه تاس حکومی دا پالیسیان روانے کڑی بی داغا نور بند کا پا قیوم اتمن خیل بندی کم تشدود ظلم و جبر کرے بے دا خلق بدرزی انشاءاللہ دا دے پختانا با دستانا پا نرہ بندے کوئی او پا میڑانا با دا دے بدرہ خلو او بلا خبرہ پدا لور رائی کے پرانا عرص بندے دلتا ریاستی جاسوس اداری راغلے پولیس راغلر او ایفس راغلر زمونگا دا پشتون جبرانے غرزنگ دا گور کمیٹے مشر شاعر تیاغا دا پشتون وطن سارا ڈیرہ مینوا دا پشتون کام سارا ڈیرہ مینوا ارمان لونی ہے پرانا عرص بندے دا خلقو پرمخ پدا بندے تشدود وکو دائی بندے دیر ظلم و جبر وکا دا غیل عملا دائی شہید چو آغا ایس ایس پی آغا پولیس احلکا و آغا ایجنٹان آغا دا کرائی بدمشان خکارا دی دا ٹول خلق شفی کا کہوں ہے چاہا کا تیلانتا دلتا بنسی نوی اور کڑے مونگ با پکرار بندنک شنو چاہا دلتا کا تیلانی نوی ولی نوی بنسی نوی اور کڑے زمونگ با دام باریزا او کوشش جریوی چیزو پورا غطا بنسی نوی ملاف شوی ملگرو دا غریاست دا شپتلاس کلا دا بختانو سرا لیر ظلم و جبر وکو چا لگ نشا پرتا کولی پشتون تا پس مومیٹ را پرتا شو پا یو کال کی پا داری اصد که دا مشتو پشتانو آواز دادا شرا چی چا ظلم و جبر کنے دے تول پاکستان علا حکام تا ورستا ولو و پا دنیا کی پا دا ناری کی چی چا تا هم زمون گا پشتانو آئی دا خواستا ورستا ولو چی دا پانچا پی و دا ترمخی داری اصدی اداری دا پولیس دا پوت دا زمون پشتان را ندارکا کوی زمون پشتانو علاقو تا مختلف دشتگر تنزیمون روانی زمون دا پختانو دا وزیرستان کنون برانوی اپریشنو نکوی دار یاست دا غبند کی مون دا نیست دوایا چه مونگا اوز پا پرامن طریقہ سرا دا پاکستان کانون آئی ترسیوری لانده پل حقوق در نخوارو جلسا کوو پریس کانفرنس کوو پا پورا من طریقہ سارا آواز آنا حکام دنیا ترستا ہوں چنا سرم دو جبر بند کا
بل اواز بالا او کام ترسو زور دوائی ما چوش بولی با هم پکوائیو او راوڑ با هم پکر اخرو نم را با پکزو چه بوتون امولو ترسو تر پاتیشی اتفاق اتحاد وکستای سارا یو شای یو آواز شی یو موٹای شی یو قوت شی انشاءاللہ دار اصد جی کم ظلم و جبر آوان کردی دی یا بس تاسو سارا ظلم و جبر نکی تاسو باب رکبینا تاسو باب کورا کبینا ستاسو الکوتا با دشتگرد نروالی او دستاسو کرونا با نورنوی او اپریشن با نکوی او کتاسو یو نشوی نو دا دیر ظالمان دی او دا دیر ظالمان دی نور هم پالی سی جوڑاوی مونگو اکتاسو نور هم کش کبی دیر مننا دیر شکریا ریاست بجلی هم کارت لگوند ملگور پاس دیسی موبایلو نا دبالی موبایلو نا کار دراما پاس دیسی بچا خانا بچا خانا جرمی اوری بچا خانا بچا خانا بچا خانا جرمی اوری بچا خانا ساد کلی یو سرائی دی چه منظور نمیشی لرو بره سر یو کلو ساد کلی یو سرائی دی چه منظور نمیشی لرو بره سر یو کلو ده کابل پا ازانونو ده اچک روزی ما تیشی وزا پشتانو زلمیانو بیا لسون سرکل لکا باز منگولی سریوی بخپل شکار پشتانو کبل سفکر کری ناپوه دی پشتانو کبل سفکر کری ناپوه دی بلا تو اخلصه نشتا ببل کار اوز یواز پتی لارا که زن نیم اوز یواز پتی لارا که زن نیم پشتان دی شزلمیان دی را پسی کتار کتار واہ واہ دیر شاہ دلر پر افغان دی محکوم پشتنخوا و جنوبی پشتنخوا و لورلائی شاک شی دی ظلم، دی جبر، ننصافی پر زد، دی پشتون شغورن غرزن، لارخ نرکل کرشوی دا جلسا، دا دی جلسی دیر کدر من صدر، قیوم، پسکراتی مجلس شناس، زموش دیر کدر من خور، رانگ روائی، زموش دی پی ٹی ایم در محکش، عبداللہ ننگیال، دکتا پسٹیج ناس حانی پشتون عوامی نشل پارٹی پشتون خوامی یوں پارٹی نورگد معلوم نمعلوم حمدل کل مرگرتا ززازان لارخنا دکران مشار منظور پشتون لارخنا و پشتان آمینا السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ و علیکم ملگرو دیرا دافارین خبر دا شباز خبر دا چی پرتاس وخشی پرتاس آلات وخشی چی گرد پشتانو تا گرد و خلقو تا ریاست لا رخنا مسالی ارپیشی دی ستونز ارپیشی دی مرکو نکوی ازتو نلتو کوی پرتاس آلات وخشی پرتاس ننگ روانی پرتاس انداز دخل کرکلوال اولا دا درد شباز خبره دا مش فخر کو پلورلائی خلکو چه مش راغنو مش تکم امین راکلا مش تکم عزت راکو مش تکم دا عزت دستر بو کتر خدای مو کورا باد لرا خدای مو عزت من کا خبر دیروشوی وقت هم لانده
دلشتام سرکو چه پر تغری اصد شی موش یعنی پتوار خبان دیو چم سر روان دای مسلا سر روان دا وارختا دشت کرتی سوگ نمانی بنا رختا دشت کرتی پلویان دی آقا یو ریاست دای ریاستی داری دی بنا رختا مظلوم ناس پشتون گرن گرسن گرسن دای مش یاریو چه پرتو وطن شدا بمون نوی پرتو وطن شدا امن وی شجوان دوی کشلیان دوی تیتای اوشکن تویجی یتی مان دنوی خوشالی دوی بلا رختا ریاست ویائی چنا دپشتانو وین بطویجی لشتی بیبیجی کیان جنین بسر پورکیجی بچان با یتیمان کیجی چجوان با نوی اخترون با پهامونوی خوشحالی با پهامونوی بردار اختموش دوی چان دای چی دار خبر مشکو چی نور مشتی موشنی مشتی سمننیو دنیای چی دار قدران دی دیس خلق دی دادار خلق دی مشتی آیو پشکراوی آیو ریاست تو یایو کپردار سوک موش دا ایڈیس خلق شمروی دران خلق شمروی اس پشتانو فیصلہ کرے دا خلق فیصلہ کرے دا افغانانو فیصلہ کرے دا چی پدارا پدا ایڈیس والا موش ویار کو موش فخر کو دا طول مجمع دا طول خلق طول پشتانو اس دا غداری دا یہ زرشوائی دا مگرو میرے دا افسوس خبر دا دکھو رز مخشی تک پسوشل میڈیا لی دل پیسلم آباد کشی فارشتہ مومن چی پکم ظلم پکم جبر دا دی سرا دا دی مرک شوئی دای آخر پر زد چی کلمش را چک شو بوزنگ را چک شو پاگی بند خبر آوش ما آلتا خلق راگلال پشت مارکم نمشتنکو پشت مارکم دا پارا پیسلم آباد چھے آلتا موش اختیجاجون اپنی موش پوک کمل بیا ہمارتو ویل چھے سہر بیکیجی سہر چھے موش خبرتون روح یا تلیفون کوئی چاہی خیز موش کلار پسوانی اوڑو آلتا اسپتا آتا چھے موش مرگلو پکوری فشارا چھولو بزور یہ داشت دفنا کرو موش ورہ رسے دو موش ورہ دائیل چننا اوپس لدے ملک شوئی دائی سنگی اوشو پس ناٹم یہ نکی دو ایف آئی آر یہ نکی دو پردے بھائیو مجلس کیشی موش ورہ دیکھو درنا رجوڑا شوا آگے بعد دار یاسد دار خلق پردے میڈیا دوئی سو ویل یائی چموش دا پی ٹی ایم آکی سے روز پڑھلے چدا دا فرشتے پیار دائیو افغانیو افغانو وسلیا دا ستا خوبر کوئے دا سوئے دا حقیل دا ونان دی دا سوگیے دا سل تاریخ لارے دا پنچا دا سالکی دا زندر پنچا حملنو چی زموش تاریخ خو زموش وطن و زموش خور و تموش تویا چی دا افغانان دی گده ولی دیگا ویڈیو شیر که مختم منن بود سنگی رپورت شور موش بیایو چی مزی موش دا فارشتا تول دا شیخ زمون موش نمانو موش دا ارمان دا تول ویرد جوازتی موش نمانو موش دا رمزه پششان دا زولانه دا چلون نمانو او وگای که خدا خواه حقیقت خبرم دا چه پشتانوز پا جلونو نمیریشی پا مرگونو نمیریشی ونشا پا کمیشی هم نا و زموش مرد زموش میوار زموش اوشکه انشالله دا با ایوامن هم ورکر دا یا ست دا دای داری خلق بای ولاروی و دول رسمی اخبر با دارانو دا من هم یا وقش دا پی کم ملگری ده احتجاج دلاره
د جلسی دلاره د ریلی دلاره مشکل خون مشکل مرگونا مشکل شون دا شلو دا مشغوارو زبان و بیدر سا وقتوی چه تا بگواره چه دا خلق رکشه نو دا خلق سر مین نسنوشی خود دا خلق دا با دستی یو پر عرق یو احتم به چوله وی و چه یو سر اکم رواسی تو دا کس نوش تو دو سر اتو یایو چه انشالا که با نتوه و نبستا دا ارام چه دیگ سوم رولا توی با پورا ما پورا باش و مزوا دا با سوک هم نوی موج مواره دلو انسالا موج دا دا جنوبی پشتو خواه خلقو تا دا دادور تو موج دا زغم موج دا خوش دا سر شریک تی لش هم مسلاوا لش هم کساوا دا موج دا سپر مابین صرف شنو سنده سچ بوی در تا تا سلو وزی انسالا خیبر پشتو خواه تو منزنی پشتو خواه آل دبا دا پشتنو سر وزی زرونا چر تا همو وزی نکشمر انشاءاللہ دا اتفاق دا اتحاد مجیوی دشمن بخام اتحامات یو پری دیر مننا قرمو اتا ازت مرمو سای دا ارمان شهید پاکی لیوسو شیرونا لحد پام کوچ خوش نکڑی لحد پام کوچ خوش نکڑی پوی نورنگ پرہر پرہر درغلی خیال کوا حساس حساس غنبی وی خیال کوا حساس حساس غنبی وی لخپل کام مرور درغلی غم دولس او دخپل کام ورسرا غم دولس او دخپل کام ورسرا نغمی دا امن بی ویلی حقا وڑاند خورکی و گام پر گام ورسرا وڑاند خورکی و گام پر گام ورسرا پتو رشپکی پور غل باندی غیش کی اونی سا قرار لاحدا تا تا دوران کی خور ارمان در سپارو لکه دا گل بدن یا خاور نگڑی لکه دا گل بدن یا خاور نگڑی در تا دا طول اولس جانان در سپارو اوسا دا بلی وینا دا پارا دا پشتون تا پزمونین مرکزی کور کمیتی نمبرا حسن جنوبی پشتون خواد د کام شهید ارمان شهید خورده از مرد کل خور ورنگ لونی که بلا نر کاما چه در آسی با کل خلق بزار بگی نر شهید افوان شهید اسلام او د دین خبره د بزرګ میاست ما ول ویل چی
منزونه بول او دسونه بول په کورو په ماجتونو کې بناستو خو چې ته کله له یو داسې ریاست سره په مقابله راسې ودرې او ته دې تا پډاک ویایې چې زه به اوس له دې ریاست چې له ما سره کوم ظلم روان کړی دی زه به د دې خلاف راوځم آواز به پورته کوم زه به په خپله علاقه کې امن راولم نو بیا به سړکونو ته راوځو داسې احتجاجونه به کوو دا نه به کښینو لکه اوس چې په څومره تعداد باندې دا بوري ښار راوتلی دی زه تاسو ته آفرین وایم تر څو چې موږ نه راوځو داسې یو اتحاد نه وکړو موږ د دې جابر ریاست مخه نسو نیوایو په داسې ریاست کې ژوند کوو چې څوک هېڅ خبره هم نشي کوی او بل موږ په دې ریاست کې دې ریاست چې کوم آئین دی هغه موږ منلی دی موږ په دې د دې ریاست د آئین مطابق ځو موږ د دې ریاست د آئین مطابق خبره کوو خو په دې ریاست کې یو څه داسې بدماشان شته چې هغه آئین نه مني هغه قانون نه مني هغه خپلې بدماشانې راخیستې دي او د دې بدماشانو په خلاف آواز پورته کول دا د هر پښتانه باندې فرض دی چې دوی راووځي د دې بدماشانو په خلاف آواز پورته کړي دا بدماشان په ګوتو کې دا بدماشان و دې خپل ولس ته ور وښيي دا د کام دښمنان د خپل ګوتو کې چې دا ستا دښمن دی او د دې لاره به څنګه نیسو قیوم لالا وړی وو او بیا یې ورته ویلي وو چې تا د ارمان کیس ولیکئ موږ به دوی ته یایو چې نور دا لیونتوب مه کوئ تاسو به څومره پښتانه یو سئ ټارچر بېږئ دلته قیوم لالا یوړئ چې ټارچر یې کوي په سینځاوی کې بختیار یوړئ له زیارته یې ذبی الله یوړئ دلته زموږ د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کوم مشران دي هغو ته د مرګ دمکیانې ورکوي په چا باندې اف آی آرونه دي په چا باندې څه دي دا څوک نه سي راګرځولی اوس که د دې کام ښځه د کنر د یو دا فیصله کړې ده چې یا وطن یا کفن په کفن باندې هم خوشحاله یو په دې وطن باندې هم موږ له مرګ سره ولاد خلک یو موږ له مرګ نه تښتو خو یوه خبره واورئ ستاسو اتفاق ستاسو اتحاد د ستاسو ژوند دی په تاسو کې اختلافات تاسو چې کله اختلافات رامنځته کوئ دا د ستاسو مرګ دی نو که غواړئ چې ژوند وکړئ نو تاسو کې به اتفاق او اتحاد خامخا وي خامخا به له مابینه دا اتفاق لرې کوئ او زه سوال درته کوم چې څومره هم پښتانه دي هغه د دنیا په هر کونج کې دي زه دې ټولو پښتنو ته سوال کوم چې نور دا اختلافات ختم کړي نور دا ذاتي کیسې له مابینه وباسئ په دې لاره کې هېڅ سره زره او پیسې او څه یو څه نشته دا د مرګ لار ده دا د سیالۍ لار ده په دې کې بیا د څه اختلافات